السلام علیکم ګرانو کتونکو دو وخت مو چې کوم د براهراس توسي ته ګنا پټی نه رولو او دو وخت ډیر ګرم مش لګای دی توسي وینه ګوري او صالحانه کوټلی ګران پیج نه توسي ته مو لایف رولو او دو چینل چکم دے سبسکرائب کی اول بے لائک کی بے شیئر کی زکه کنا چې دو کلی ویډیو باندې بخار کوم باندې ویډیو نشي لګي او دیپ له مسر یو بل لک نوسته بورکی غال چې پر وته نشي هم دې پکې ابورکی غال چې پرواته له ودا غلک دکی دو پسې وې ها ایزونه بده مې شوور کړه چې مونږ ابورکی غال رواته لري ها ها ته ته رسې پېژدې تر اوره غنه تیرا نو نو ما یې ستا خو دای پوکا طاهر خان ته نه پوهې را ده طاهر خان یوټیوب چینل چې کوم دی بوش دا سبسکرایب کې لایک کې شیئر کې او په لایک شیئر سبسکرایب باندې چانه اس نسی یو منټ لاګي پوش زرب او خیر کټا کیا یوسف جان تمہیں سلام یې ښه حاله یوسف جان دوبینا ہاں شارٹ سنگی وائی دل شارٹ وائی جگہ جرو وائی دغه تنزیل خان بول کئی او گورے تر اخلاص ته ہاں دا شر چورنس خو آیا ونه خستو اور میس کلو برکی غال چې پرواته لاسو شو وټه غنه و دشتي دوه بس مینه وای دا ویډیو بندوم دمره ویډیو بډی روي زیم او دو چینل چکم دے تو سبسکرائب کے او لائک کے شیئر کے نو زبی تو ډیر شکر گزارم بچو دے مجھے پلوان ما سره وی لوډیو او پلوان ما چکم دے بس گنا پټی کیسه موسی خر صحیح دی خیره او ډیر شی بزنس شروع کړه دے او السلام علیکم پلوان ما وعلیکم السلام څنګه خیر جوړه تو سموسی چکم دے نو تو سور زنه شروع کړی دی دو بس نن ز پوشو ما چره لکه خلک ډیر یو وانا و کرکټ ته نو مرو شپه دو بزنس پکې شروع کا چې دا ولګ ډیر پکې سره وځي کنه دل مو پکې راوځي حقیقت لایا و نسنه چې سړا لایا ګرځي یا چې کله پیوا او کله ببل پات چې لایا سړا باد لاګي بس دو بس لږ ډیر پکې ملي ویجی نو بس دو مو دې خدای پکې لاک لاک چې کتر کتر سے دریا بنتا ہے اخو دې ولې کنه دی او نو بس دل کون دی دې غریبونو ستړي شي بس سموسی دې پریوزی او بس وې خوري با 300 روپیا مو وړی وی بس خدای پاک وګی مشته مزدوری راکا بالکل او بس چانم چې وړی غته پکې وښه او نور جو کوم د دوا سلام چاته ما ټول مسافر دوا سلام د زړه دې کومې نه خاص وکي کومې وی او ویلې نه وی بالکل وی داسي وی چې ته وای نو بلرز بلرز مو ته چا وای بلرز مو ته چا وای پوه شي چې زړه دې کومې نه زړه کې کوم دې کومې بالکل وی داسې خستا کوم پکې وی دا ته چې کله غوې لول شي به پکې وګوره چې تاو کنه اون به و پکې و چې مو دې زړه دې ګور دی نه زړه کې ګور دا وی کنه زړه کې ګور دا وی کنه زړه کې ګور دا نه ګور دی بیلی وی ځان ته زړه کې کومې وی او کومې وی ها نو تاسو څنګه غړ لگا بیا دا نه غړو کنه چې دلته ګیرکټ ته پوښ پیو نه بولو نشته نه بیټو نشته تاسو بلوان مسه مسی سپورټ کوي کنه Otra cosa la peor.
بدمو ڈولن ٹرپ تا مجھے خوش کو ہا دو لائف کی لگا دے گوری صحیح ہے صحیح ہے او تو بھی نوال تے سینا گوری ڈولن ٹرپ تے نوال تے نا ڈولن ٹرپ لائف گوری لگا دے تے خبر ہو رہی نا ہن تو میں ڈول پہلا ورا چھو دے کے پہلوان وچ کم دے سے مصیبت خیر خیر تو سنو تا برق گرمی او تو موسم نہ ونسی نسی چلو چلو وزری بیده پکیرا وانه دی خیره سر او دل مسور پکی وزی ګور الله بګیش ته سره بلاس پیاخو سوا نور رزق زویر گون کی زویر کوم او پچی نه پکړ کې سملو نه بس بیا خو نه کی بل بو وی چې مړه لری دلا سړای پوش پروت یا ځی کار کې حقیقت مزوری نه کې او پوش سکی او بس او ته دی خیره سر هغه ګور کی هغه ګور کی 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 هاي ازا بلون منډه مېربونی خیر سي مېربونی مخه مخه